hauen. Plastik. Más es agua, papá. Cabar junque. Más. Zab, nur sana samuelai. Asala distada kurbani, kabula o makbula o karsay. Dalta da malali ranga har masoom injalai nasib o kismat. Stasu, aw da tajmir ranga da khalgu pa kalam lekal kiji. تجویر ده چایستان ناخلی خطا ده تجویر پسر تحسان پا ٹیک شیشو وایا سکیمت غواری زما پا خیال تحسان سبای او کیمت لگ ڈاکٹر پرگران او سنگ پرگران او گلاب خان ویلی چی ڈاکٹر بولا راقل او خان سابلا ترجیر او ترپشوه که دی چی دا تجویر را خلاص که کنی خان سابی مجبوره که کنی خان صاحب چې مځکه آسمان یو کړی کې دارنګ کار کړی وای دارنګ خلکو تور داغ وي بابا که تاسو ته خو معلومه ده چې خان پر سر ولاړ دی خان پر سر ولاړ دی خو تم عقلمند سه خان و جنګوه د ډاکټر سره ډاکټر د تاجمیر سره دغه د منځه وباسئ او که دا سره یو ځای شو په دې پوه سه چې زموږ هم بستره ګول ده زوبه بلکې زه خو دا وایم چې دا مسله ته زما په غاړه کې راواچوه زما مطلب دی چې د دا مسلې ذمهداري په ما پرېږده زه به ډېر ښه در حل کړم ډاکټر صاحب تاسو معلومېږي لکه الله چې ته زموږ په زندګۍ کې یو ملایقه غوندې راواستولې که رښتیا هم ستا په نظر کې یو ښه رشته شته چې د هغې سره د ملالې ښه ژوند تېر سي نو زه هم انکار نه کوم هو خان صاحب د تاجمیر خور نه د ملاله دی غواړي چې په اصل کې د هغې سره بس بس پرځه ما ته معلومه وه خان صاحب چې د دې خبرې وروسته به ستا په زړه باندې څه تېرېږي خو زه مجبور وم د دې کلي عزت مې په خطره کې محسوسه کړي نو ځکه درته راغلم زه خو وایم چې تا باید اول د بابک او ورور سره سلا کړې وه هغه ولاکه یو لام زما په غم نیولی دی ډېر سرکش ځوان د شوخ ځوانانو په پښو کې زولنې اچول او د شوخ اسانو په غاړه کې کیزه اچول د میر دل خان د چپل لاس کار دی باداره زولنې لا تر اوسه پښو ته نه دي ورلیدلې زولنې خو بیا هغه وخت پښو ته ورلېږي کوم وخت چې د ده خور ملاله ستا کور ته راسي ملاله ته خبرې چې اوله ورځ زه د تاجمیر مېلمه وم په کور کې نو دا شاپیری ما د شپې د سپوږمۍ په رڼا کې ولیده نو هغه ښایستې زلفې
نو ما دا پریکړه وکړه کده دین جلی ولور یو کروڑ روپیم چې شول سی نو زه بیا نه کوم. داغه ور سه به قرار استا مشوره خو مخوش اسو تاوانموس لیکن تاجمیر به پتلا کی بندو کم وخت تاجمیر زما تر پور لانیسو هغه به ما ته د خپل پیغلی خور د رشته درکول سه انکار نسی کوله. دغه رنګ د داری په شاګل د خیال دی چې د په وینا ما د تاجمیر مخفری وکړه. شاګل او داغه پلار ز ډیر ش پیژنم هغه د هیڅ خپل نه دی بلکه دواړي خواوی پالی دوستی د مژ سره کوي مال پټ پټ زمرد ریپانو څخه اخلي. تاجمیر ته څومره وخت ورکړي؟ زړه خو مې غواړي چې سبا سبا مرکه ورته کښېنو مګر بیا بیریږم چې داسې نه وي تاجمیر د درو ودو بانه راته جوړه کړي او خپله پیغله خور پر درو بونو د نه ورکولو خبره راته وکړي. ته صحیح وایه باداره، زه خو هم یو وار یې په کراره پرېږده چې ښه په طلاقه کې بند سي بیا به خبره ورسره کوم. د تاجمیر په غوږ کې یوه خبره به دا هم راچی چې ستا شیطانت شاګول کړی دی، دشمن به مدام په دشمن وایي. د دې د اختلافات څخه موږ هم ګټه اخیستلی شو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. چای راوړه. ملالی دوایی دی وخوړل؟ یا بیبی جانې طبیعت مې نو اوس بیخي سم ده. ته دې ډاکټر په لاس کې ډېره شفا نه ده؟ سر خو دې څیره داسې معلومېدل لکه د دوو کالو د مریض یې، او د شفاخانې څخه د راتګ وروسته په پښو جګه جوړه ودرېدې. یا بیبی جانې هغه خو غرمه زه بیده سوی وم نه، نو هغې سره مې طبیعت صحیح شو. د هغه خو زه وایم چې د شپې خوب نه درځي او نن غرمه مې دس وې. زه څه خبره یم؟ زه خبره یم چې زما په ملالی هېڅ نه دي سوي. د چا شکل یې لیدل غوښت چارمان یې پوره سو نو جګه جوړه سو. توبه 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 بیبی جانې څنګه ناشودي کوې؟ ما به د چا مخ لیدل غوښته، خو تا نه لیدم چې څنګه سره تبه مې وه. ډاکټر نه ویل چې د انسان سره رنګ رنګ تبي وي؟ ځینې تبي پستنو جوړېږي او ځینې په ګولیو ښه کېږي، ځینې په زیارتونو او ځینې په دیدنونو. بیبی جانې خیر دی؟ چه چمچه گیری روانه ده؟
بیا چې شواړي بچې د چ څغواړي هغه صرف الله تعالی دې تور کولای شي. زما که وس وچلیږي نو دا به زه ډېره ژر د ډاکټر په ډولۍ کې کښېنوم. هغه په کنایې کنایې کې راته وویل چې زه به ملاله ډېره ژر د خپل کور کړم. دا منمه چې روغ صورت نیمه بادشاهي ده، او دا منمه چې روغ صورت اول د الله او بیا د ډاکټر په روغتون کې دی. تا خو به دا مثال اورېدلی وي چې مال تر سر قربان که او سر تر عزت. څه کړي دي ډاکټر؟ دا مه وایه چې څه یې کړي دي، دا ووایه چې څه یې نه دي کړي. وایي ټوله ورځ هلته په ګودر کې ولاړ وي، زموږ ستیو نجونو ته ګوري. نجونو ته؟ او تاجمیره، مرجان په خپلو ګناهګارو سترګو لیدلی دی. روغتون خو یو داسې ځای دی چې هلته همېز زموږ ستوی خوندې مندې ورځي. که هلته هم دارنګه انسان ناست وي، نو موږ به څه په بېغمه دوکانداري وکړو؟ زمینداران به څه په بېغمه خپله زمینداري وکړي؟ زبې تا کارو ستره کوم ادره شیطان. الله کا ځواني مرګ نه سي مې تنگو کله مې تنگ کله مور کی. زه خو رښتیا ورته وایم چې هغه دې ډاکټر صاحب سته چې دا واده سي نو ډاکټر صاحب به راځي. اے شیطان، ځانې دې غاړې د شا. هو رښتیا وایې ډاکټر صاحب خو ګاډۍ وسته، بیا به دا څنګه کښېناستوي؟ تا به کور ته راوړي او بیا که نه. چپسه شیطانه، چپسه. دا موټر د دې خبرې دپاره ډېر ښه دی مورکۍ. د څه دپاره؟ په ګاډۍ کې به اوبه راوړي او د منګي د غمه به هم خلاصه شي. ته مې دغسې نه سمېږي. ډاکټر ولې زما ضمانت وکړ؟ هغه ما ورته وویل نالکه تاسې څوک په دا ټوله کلي کې ستا دوست ده؟ ما ته دروغ مه وایه، رښتیا رښتیا راته ووایه چې دا ډاکټر په موږ باندې ولې دومره مهربانه دی؟ د چا د ښېګڼې بدل نه شي ورکولی، نو د هغه سپکاوی مه کوه. د ډاکټر و مهربانۍ ته په بد نظر مه ګوره. ډاکټر ډېر ښه انسان دی. د ننه پس که ما د دې کور یو انسان هم د ډاکټر په هسپتال کې ولیدی، یا مې د هغه شاوخوا ته هم ولیدی، نو بیا زه څه کوم؟ هغه اوس نه درته وایم. ته چا غلط پوه کړی؟ ډاکټر ډېر ښه انسان دی. ما ته د شو د بد تمیز مه راښیه. زه خبر یم چې ډاکټر زما ضمانت ولې راوکړ، او بیا د دې ضمانت په بدل کې څه به اخلي هغه هم زه ښه خبر یم. څه کړي دي ډاکټر؟ ته ولې داسې پخه شمې ورته؟ ته ورسه، ته ورسه د کلي په مابین کې په هغه هوټل کې چې ټول کلی سره راټولي هلته کښېنه وګوره چې د هغسې خلک د ډاکټر په باره کې څه وایي. خلک اوستا په باره کې رنګ رنګ خبرې کوي. زه درته وایم چپ سه، لوژبې
بیبی جانې سه هر څه کړی دي ستا دپاره کړی دي. او ډاکټر چې هر څه کړی دي هغه ستا دپاره کړی دي. لالکا د نننه پس چې د باندې قدم هم کښېنږدې کنې پښې به در ماتې کړم. السلام علیکم خان صاحب. وعلیکم السلام. خیرو تر اغوشتم او ډاکټر صاحب زما او ستا تر ما بین تر نن تاریخه صرف د دواو مریضان او روغتون مجلس او زه خبر یم. نن ما غوښتل ډاکټر صاحب چې زه تا زموږ د دې سیمې د دود دستور او د خلکو په مزاج مې نش خبر کړم. کښېنه. مام دغه غوښتل ولې چې د مریض په علاج کې د دواو سره سره د موسم د دوی د کور حالات او د معاشرت هم ډېر زیاته لاس وي. هو او زه تا ته دا ووایم چې د دې ځای خلک ډېر خشمناکه او جذباتیان دي. هغوی د خپل دود دستور او عزت و مخته یو شی او یو څوک هم محترم نه بولي. زه خبر یم ډېر ساده او خو ډېر ښه خلک دي. ساده معلومیږي او تر کومه حده چې د شوالي تعلق دی نو د ښو سره زموږ خلک واقعي ډېر ښه دي خو د بدو لحاظ نه کوي. هو زما هم دغه خیال دی چې د بدو سره باید د سړی بد وي. ډاکټر صاحب زموږ خلک ستا ډېر درناوی او عزت کوي او په کار دا دی چې ته هم باید چې هغوی ته په درنه سترګه وګورې. خان صاحب تاسو بې غمه اوسئ زه به په دا کلي کې انشاءالله هیچا ته موقع نه کوم ولې چې زما د ټول عمر دپاره په دې کلي کې د اوسېدو خیال دی. هو زه هم د هغه غواړم چې ته د ټول عمر دپاره دلته پاتې شې خو د دې دپاره د دې سیمې د دود دستور او روایاتو سره آشنایي ډېره ضروري ده. هو خان صاحب ما هم خپل د ژوند په باره کې یو څه فیصلې کړې دي او په هغې کې یو فیصله د واده هم ده او د دې دپاره به زه تاسو ته ضرور زحمت درکوم ولې چې زما دلته مشران تاسو یاست خو تر هغه ول زه خپل کور جوړول غواړم. ډاکټره بچه زه زوی نه لرم خو ما ته د خپل زوی کم هم نه یې بللی. بچه که ته واقعي ما ته د یو مشر په سترګه ګورې او ما په خپلو ذاتي فیصلو کې داخله یې نو انشاءالله چې زه به هم تا نه کړم مایوسه. په دې کې هېڅ شک نشته خان صاحب بې تا په دا ټوله سیمه کې زه څوک لرم
او انشاءالله زه به زحمت هم تاسو ته یې درکوم. خو بچیه، ته به زما سره یو قول کوې، کومه فیصله چې هم ما ستا د ژوند په هکله بهتره وګڼل، ته به په هغې عمل کوې؟ یقینا خان صاحب، 110% شو، او زه دا یقین لرم چې ته به زما د ګټې فیصله کوې. اوس ما ته اجازت دی. او جانانه بچیه، یوه فیصله ما بله هم کړې ده. جی، زه غواړم چې ته نور له روغتون څخه را شفټ سې او دلته حویلۍ ته راسې. خان صاحب، ستا له مخه په ما دونه احسانونه دي چې بچیه، یو وارې د پلار درجه راکوې او بیا د احسان خبره کوې. بیا زموږ په دې حویلۍ کې دي څوک؟ یو زه او یو ګلاب. کله کله خو د دې حویلۍ چوپتیا د یو بلا رنګه ویرېږم. ته چې دلته راسې، رونق به وي، ساتېری به وي، ساعت به مو سره کېږي. خان صاحب، د خاموشۍ د ماتول لپاره ډېر ښه طریقه دا ده چې ښه میوزیک واوره، ښه موویز وګوره، او خپل د ترخه ماضي څخه د باندې راوځه. چې څه وسو هغه هېر کړه، او څه چې کېدلی سي د هغه په باره کې سوچ وکړه. او زما یقین دی چې ډېر زر به دا د خاموشۍ بلا د دا حویلۍ څخه به د باندې ووځي. نو بچی، د دې دا مطلب دی چې خان صاحب شاید زما خپل د مریضانو، د روغتون او د دواو سره داسې عشق سو چې اوس خپل دغه هسپتال خونه د دې حویلۍ څخه پراخه راته معلومېږي. بهرحال، ستاسې د مینې یو جهان مننه. اوس اجازت، فلال د خدای په امان. په مخې ته شه بچیه. السلام علیکم. دا جانان ډېر ښه هلک دی. مرجان دروغ وایي. جی خان صاحب، تاسې صحیح وایاست. ګوله خورا دی بازار نه دی ګرم. ولا بس الله دې د بد نظر ساتي. زه نظر نه لرم. عجبه خبرې کوې زورور. وام خوله مې دې ماته سي چې ستا و نظر ته به بد وایم. چلم دې ګرم دی که سوړ؟ زورور دا د اتا ګل چلم دی. دا د یارانو په خدمت کې سار ماښام ګرمي. هو کښوې. هو که دی را باندې پرزو دی. عجب خبره که وم در تا خوز مش سر لا قربان دی. تمازی وکم وکم بادار وم. سر می ندی بکار، بس یو کار را وکا. یو کار ولی ده یو سلو کار خورا تا ووای وما. نه فلالا ده یو ده زرو برابر دی. وکم وکم با داره وما. تا داره تو وای چه دا تاجمیر نن سبا رازی دلتا؟ ولا راشی کلا نکلا. رب دو بیده سرنگا دی؟ ولا خونده نست بلا وام. نن سبا دا جیبون بیخی خلی را مالی میشه. وام دا چلی میلا پر مشتاوان. چه کشتی خبر در تا وکم دا دا خلی جیبو خلق ولا وام دا سرا بانی لگیجی داسې را باندې لګېږي خاص لکه میره. او که د ده جیبونه زه ور ډکم نو بیا یاره چې ور ډکې کې بده خبره والله که ده. لیکن ته دومره مهربانه څنګه شوې پر ته باندې؟ رقم زه درکوم، ورکوې به ته هغه بشه درانه پیمنټ. سود یې ستا، ما ته بس ما خپل اصل رقم به راکړې. اور زه خبر یم ده ته په هر قیمت باندې د پیسو ضرورت دی. یار عجب به ښه سړی باداره وم. وم دونی مهرباني خو والله که سړی پر خپل ورور باندې وکړي. ای اتاګله، کله کله سړی پر خپل دښمن هم مهرباني کوي. دا
خپل غرض د پاره. وم ته دا مهرباني په خپله ویل مې ورباندې کوې زورور. ډېر ضدي انسان دی، نه منې. زه خبر یم تاوان پر خپل ځان وړي، خو زما احسان نه. هو والله دا خو ده. چې یو واره تر ښه درانه پور لاندې شو، بیا ماته په لاس راکړه. وم لاس تړلی یې غواړې؟ بس بداره وم ته روپۍ راغلې، نور کار زه پوهېږم. هو خدایم انسان ته کله کله څنګه وختونه شمېره کوي؟ خدمت کاروبار انسان ته غلط وختونه ورکوي. بس دی، توبه وکاږه. انا مالک دی، له لوږې ولاکه مړسو. یو سم کاروبار شروع کړه، حلاله کې برکت وي. ته نه یې خبره چې ما څونه لوی تاوان کړی دی؟ ته مردل خان ډېر لوی قرض پروت دی زما پر سر باندې، ګرو پروت یم دا وخت زه د هغوی سره. غټ رقم په دغه رنګه کاروبار کې برته ترلاسه کېدای شي. د حلالو په کاروبار کې دوه وخت ډوډۍ نه شي پیدا کېدای، قرض به څنګه ادا کړم؟ ته پرېږدی ولې نه دا مردل خان؟ د چا د لاسه چې نن د ورځې آرام لري او نن د شپې. زه خو یې پرېږدم، خو هغه مې نه پرېږدي اوس. په دې کاروبار ته انسان راځي خو خپل په خوښه، خو برته د مردل خان رنګه خلکو په خوښه ځي. کله کله خو ماته شک سي چې مردل خان په خپله زما مخبري کړې وه ګیرې کړو خپل د مکاري په چال کې. خدای یې روانې نوړه کې. ته ولاړه سه بیته سه. شزه یې د نارینو په کارو کې مداخلت مه کوه. کاشکې په دنیا کې شزه نه وای. کوای نو بیا نارینه دومره زورور نه وای.
باوره ته او دلته ستا دپاره مې یو ډېره ښه خبره راوړېده. ښه خبره او ستا له خولې کله کله د بدرنګو مخو او د کږو خولو هم ښې خبرې راوځي. ته مطلب خبره کوه. لږ د تسلي خبره ده. یو ځای به په کراره کښېنو بیا به خبره وکړو. ولې چې زه ورته زړه یاران یم؟ ستا سره د هېچا یارانه نشي کېدلی. خو دا ټیم چې کوم پیغام ما راوړی دی هغه صرف یاران راوړی سي د یارانو دپاره. پیغام؟ میلمه د ناستې ځای لرې که په یو هوټل باندې سره کښېنو؟ زه بیټه خلاصوم. راځه. تاجمیره زه تا له د یو دوست پیسیت راغلی. زه میرتل خان ډېر ښه پېژنم. د هغه په کور کې چې یواره څوک راشي بیا ځان خلاصول د هغه ډېره مشکل خبره ده. خبره ده یوازې د 30,000 روپۍ وای. هغه خو به تا ور ادا کړي وای. دلته خبره داسې ده چې په هغه 30,000 روپۍ باندې د میاشتې 30,000 روپۍ نورې بلېږي. هغه سود به څنګه ور خلاصوې؟ ته څه ویل غواړې؟ زه چې څه ویل غواړم اول به زما سره دا کول کوې چې په جذباتو کې به نه راځي او زما په مشوره به سینه باندې عمل کوي. څه مشوره ده ستا سره چې مالو میردل خان له عذابه خلاصولی سي؟ ښایم خو اول به ته د زړه څخه ټولې خبرې باسې کومې چې ته زما لپاره په ذهن کې لرې. نو بیا زه له مخه لا سرګردانه ما نور مه سرګردانه کوه. ګوره ستا او د میردل خان تر مابین د نوکرو د بادار رشته ده. بادار هېڅکله نه غواړي چې په نوکر باندې زړه وسوځي. خو که چېرې دا رشته په خپلوي بدله سي نو بیا خامخا څه مراعت څه د سترګو شرم مابین ته راتلی. دا شی چې منځته راسي نو بیا خلک تر ډېرو غټو غټو پوریو بل ته ورتېرېږي. ته له وره ډېرې پېچلې خبرې کوې. لږ یې اسانه کړه. زه هم د هغه غواړم ستا مشکل اسانه سي. سپینه خبره وکړه. دا زه نه وایم. دا کومه خبره چې کوم دا د میردل خان خوښه ده. څه مطلب؟ میردل خان غواړي چې ستا سره خپلوي وکړي. څنګه خپلوي؟ هغه غواړي چې ته خپله خور وه. دلوره زه نه وایم. دا غوای میردل خان معمولی سړی نه دی. هر څوک غواړي چې د هغه سره خپلوي وکړي. ولایق خبر یم چې ته ولې تاجمیر دا وخت که ته زما په کور کې نه وای ولاړ بیا به ما تا ته درښولو چې ما تا سره څه کول. ما ته معلوم یې چې ته ډېر غیرتمند پښتون یې. کور ته راغلي میلمه باندې لاس نه پورته کوې. ځکه خو مې دومره درنه خبره درته وکړه زما په خبره په سړه سینه هېڅ نه وخته نه دی. زه به میردل خان پوه کړم. هغه به لږ صبر وکړي. ته اوس تلی سې. ځم ځم خو یو خبره درته کوم.
قدرت کله کله په چا باندې مهربانه کیږي. داسې چانس بیا بیا نه راځي. درځه. چای ممنته است کلو مخی دا ټول دا به شرم د لاسه دا کپ دې کور کې نه وای نو زه به هر چا ته بخښه تستر کې نه وای ولاړ بیا دې خوره کې څکړې دې کسور د خلکو نه دی په کم کور کې چې دغه رنگ به پر دې انجونی ګرځي نو هغه کور ته دغه رنگ خلک دغه سي مرکه راوړي ته چا مرکه و اوس خو ماته صرف فیصده یقین سو چې مردل خان دا ټوله ډراما د دغې یوه مرکې ته کړې وه پیش پیر غش چا پزڑ کے تا دنیا او خوڑو چا بی بنگڑو لسا دا خلقو پا دعا او خوڑو چا بی بنگڑو لسا دا خلقو پا دعا او خوڑو پیش پیر غش چا پزڑ کے تا دنیا او خوڑو ਮੰਦੇ ਵਾਲੀ ਸੁਖਵਾ ਕਿਸਮਤ ਪਰ ਜੜਾ